او احترامات قدرمنو د ډیر محترم راشد خان راشد ملګری سره د شهاب سره د سمی سره چترال سے हमारा दोस्त है احتشام زمونږ ملګری د شانګلیلی لوڼۍ نه ناسو د نیمې شپې سندرو کې نن یو نوی کلام مې لیکلی دی راشد جانه که ستا اجازت یو څو شعرونه دې ټولو ملګرو ته دې هم ډالې وي بلکل تازه زه یو خبره پکې کوم جی جی ستا خبرې دومره زیاتې خوږې وي چې ما له خوب راوسته خو چې اوس ته کلام وایې واه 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 دا چل ول تا مې زده کړه راشد اجازت ہے سمی صاحب هر یو ګام مې انقلاب دے ورته ګورا هر یو ګام مې انقلاب دے ورته ګورا زما هر ټکی کتاب دے ورته ګورا زما هر ټکی کتاب دے ورته ګورا اننګې دې سور ګلاب دې ورته ګورم اننګې دې سور ګلاب دې ورته ګورم رنگ نو خود زما خراب دې ورته ګورم رنگ نو خود زما خراب دې ورته ګورا هر یو ټکی مې کتاب دی ورته ګوره دا شعر دې ما چې تا ته ډالۍ وي پښتونخوا یې راله ګوټه په ګوټ نه چوړ کړه پښتونخوا یې راله ګوټه په ګوټ نه چوړ کړه پښتونخوا یې راله ګوټه په ګوټ نه چوړ کړه سیراب کړی پنجاب دې ورته ګوره سیراب کړی پنجاب دې ورته ګوره هر یو ټکی مې کتاب دی ورته ګوره دا شعر چې زه په خپل طرز کې دا شم ارشاد وای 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 دا ستا مینه ده پښتونخوا یې راله ګوټه په ګوټ نه چوړ کړه پښتونخوا یې راله ګوټه په ګوټ نه چوړ کړه سیراب کړی پنجاب دې کتاب دې ورته ګوره واه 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 بل شعر دی پکې راشده دا په چیتو پیتو پیغلو کې دا دنګه دا په چیتو پیتو پیغلو کې